د دې غټ پراسي دا زمونږ کار دی چې موږ دا راغونډې کړو او مال نمک ما مکول اور کو مال کو اور کو منګه محفوظ کو بیا دې نه پس دا زمونږ بیا دې کو منګه پنجاب ته دې غټ کارخانه په پنجاب کې دي هلته دا په کیمیکلو کې پخېږي دا غیر دا سرمونه روغ وچ پخه شي پخه بیا دا راشي سیالکوټ ته سیالکوټ نه بیا دې نه مختلف لکه مطلب شکی دا غځینه بیا ایکسپورت کیږي سیالکوټ ایمنډ لري ایکسپورت خو لکه دا درې مرحلو کې دا راکا شکی زمونږ دا یو مرحله بیا قصور مرحله دا قصور کې د بیلو دا پخاو پخواله کوي دا غځینه بیا تیار سرمن بیا سیالکوټ لري سیالکوټ نه بیا دا ایکسپورت کیږي سرمن جی په 2016 نه پس پدې سره کیمیکل سم مسله راغلی و 2015-16 پورې اوروجو بیا دې کیمیکل سم مسله رااله وی سیار دا کیمیکل دي سي دي دا موږ ورکو بار مطلب انګریزانو لا دا غو ویچې په دیکشن دا غو سلور کالا او مکمل ایکسپورت لکه نه غسته هغه ستینو دا غو چې هغه نه غسته بیا په پاکستان کې دا نه استعمالي پاکستان کې موږ سکو دا غو بار مطلب دي نو سلور کالا هغه کم ایپ چې هغه کم شی چې هغه زموږ دا کم ایکسپورت ران چې دا غو ختم کو دا غو تحفظات دي ختم کړل و د دې کال نه دا غو سوداګانی موداګانی وکړي دا 2022 دی کنه نو سرمن بیا خپل قیمت دراغله د نن سبا چې دی د میغ سرمن چې دا ګرانه خرڅیږي ګرانه او بیا ورپسې واه واه نه خرڅیږي انا ګډاون له لګار ځان خرڅیږي و دا من خبر ده چې کله سودا غوشي مخې ته د کم شي سودا شي دا غشي ډېر خشي او چې کم شي سودا ونه شي هغه ډېر کم 90% چې دا ایکسپورت کیږي بار مرته زي ادا په مختلف بڑا په شوز کې استعمال کیږي او د جیکټو کې لیدر جیکټ دی کې دی نه جوړیږي دی دینه فرسونه جوړیږي دی او د دینه د اسونو د بیلټونو جوړیږي حاضر کی جی زمونږ دا چیرې چې په قربانه کې زمدا خلکو یو په شراکت 15 پکه سره انصار وی یا په خپل باندې او زمونږ د پښتنو د وړو د دې شوخي چوڑکې راغتی دا سرمنډه تر په وي د بل تر په وي دا ټور ټکونه په دې کې ولګي سوري په دې کې ولګي څنګه چې لکه په کپڑے کې سورې او شي دا بیا سوګنالي د دې چې مطلب دا بغیر سورې نه د دې قیمت ډیر چوتي کړي به ټک وشي نو مطلب دا دې قیمت اده شي یو ستاسو کیمرې د تاسو ستاسو د چینل د تاسو را د خلکو ته لکه دا یو ریکوست کوم چې بای دې دا چې دا قیمتي زری مبادله په دې باندې راځي د بار بار ډبل ډالرو کې خرڅيږي نو دې رغټ خیال ساتي سورې ملګوي ټک ملګوي تاسو ته دې خخي مدد ته ملایيږي هغه ما تاسو ټک ولګي دا ځای شي بالکل دا خبره ختم شي نو دې غټ خیال ساتل پکار دي.